نن به یو حدیث قدسی زده کوو. زه په دې نیت سره تاسو ته حاضر شوی یم. حدیث قدسی دی. الله محبوب صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، الله فرمایي ای زما بنده یوه د ستا خوښه ده، یوه زما خوښه ده، او کیږي به هغه چې زما خوښه ده، او که ته هغه وکړې چې زما خوښه ده نو زه به ستا ته هغه هم درکوم چې ستا خوښه ده، او که ته هغه وکړې چې ستا خوښه دی، ستا خواهش دی او زما خوښه پرېږدې، هغه خپل شا پسې غوزار کې، نو ای زما بنده زه به ستا په اخکار کې ستړی ستومانه کومه چې ستا خوښه ده. اردو کې ودی الفاظ داسی ہوئی، اے زما بندہ، اے میرے بندے، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، اور وہ نہ وہی ہے جو میری چاہت ہے. اگر تو وہ کرے جو میری چاہت ہے تو میں تجھے وہ بھی دوں گا جو تیری چاہت ہے. اگر تو وہ کرے جو میری چاہت ہے تو میں تجھے وہ بھی دوں گا جو تیری چاہت ہے. اگر تو وہ کرے جو تیری چاہت ہے اور میری چاہت کو پسے پشت پھینک دے تو میں تجھے اس کام میں تکا دوں گا جو تیری چاہت ہے. الله دې مونږ ته عمل نصیب کړي، الله خوښې پسې تک کولو توفیق نصیب کړي. آمین بجاه النبی الامین صلی الله علیه و آله وسلم.